مینه د انسان لکه بیا اودس لمونځ هسې به چوک چا پورې خواري وکړي. مینه د انسان لکه بیا اودس لمونځ هسې به چوک چا پورې خواري وکړي. غم دې د هجران په باعث خیل مګن وا به ورې یوه ورځ به خودکشي وکړي. چې ستا دپاره وي په ما خوله به یې نه ډډوې دا خو لا یو الزام دی داسې خو دې سل وشي. چې ستا دپاره وي په ما خوله به یې نه ډډوې دا خو لا یو الزام دی داسې خو دې سل وشي. په پښتونخوا د خدای اول فضل و کرم وکړي خو کابل مې ورور دی ورسره دی په کابل وشي. په پښتونخوا د خدای اول فضل و کرم وکړي خو کابل مې ورور دی ورسره دی په کابل وشي. په کومه ورځ چې باعث خیل مګن تا ونه وینم په هغه ورځ رانه نتارې په غزل وشي. روغه چې زما او د لالي وکي څوک شته دي چې دا مسلماني وکي. روغه چې زما او د لالي وکي څوک شته دي چې دا مسلماني وکي. هر سړی په بدو پامولی دا چاته سړی سوال چاته زاری وکي. هر سړی په بدو پامولی دا چاته سړی سوال چاته زاری وکي او نه ورکوو زړه چاله خو څه وکړو موږ سره اعتبار چې خلک ټګي وکي. مینه د انسان لکه بیا اودس لمونځ هسې به چوک چا پورې خواري وکي. مینه د انسان لکه بیا اودس لمونځ هسې به چوک چا پورې خواري وکي. ستا تلو نه پس ستا مین زړه تا پسې سړکې وکي درد وکي او سوی وکي. ستا تلو نه پس ستا مین زړه تا پسې سړکې وکي درد وکي او سوی وکي. غم دې د هجران په باعث خیل مګن وا به ورې یوه ورځ به خودکشي وکي. ته پیر منتظر د هغه ملګری شرګل ته دا ډالۍ چې ته څه وایې چې ما په زړه به څه پاتې کېدو چې شپه وه او باران او جانان نه پاتې کېدو. ته څه وایې چې ما په زړه به څه پاتې کېدو چې شپه وه او باران او جانان نه پاتې کېدو. نو خاورې به منزل ته رسېد کاروان د مینې په سر به د کاروان واړه ړانده پاتې کېدو. او زه به د دې ښلو محفلو له ځکه نه تلم له ما به مې اکثر پکې دا زړه پاتې کېدو. زه به د دې ښلو محفلو له ځکه نه تلم له ما به مې اکثر پکې دا زړه پاتې کېدو. او دا بازې به په ما خپتن خپو خو دا بازې قسم د تماشې له به مې ښه پاتې کېدو. دا بازې به په ما خپتن خپو خو دا بازې قسم د تماشې له به مې ښه پاتې کېدو. چې خپل اخلاص او چې را سره مور پلار دعاګانې دا ځکه به زما په برخه ښه پاتې کېدو. بس تا ته باعث خیل مګن خدای درکړم کنې یاره شلي مې په تمه ووه ته پاتې کېدو. بس تا ته باعث خیل مګن خدای درکړم کنې یاره شلي مې په تمه ووه ته پاتې کېدو. غرق ملنګ صاحب چې هسې مې انداز او لهجه داسې ده هسې مې انداز او لهجه داسې ده واوره دا خبره کیسه داسې ده او ما کې تکبر مکبور نشته ده خدای راله راکړې چهره داسې ده. ما کې تکبر مکبور نشته ده خدای راله راکړې چهره داسې ده. وایم چې رسوا مې کړی په درس جهان بیا مې نن ختلې پره داسې ده. وایم چې رسوا مې کړی په درس جهان بیا مې نن ختلې پره داسې ده. او هر چا سره ښه سلام او ښه دعا موږ سره یې بس رویه داسې ده. خلاصه به یې هېڅ چا له په ژوند نه کم بنده مې د زړه دروازه داسې ده.
ستا تر مخې یاده کیسه هېره شي ستا بایست خیل مګن بې زړه داسې ده. ډېره مهرباني.